سلامونه او نیک هلی شهاب الدین افغانم دلتا کوا د لوړو زده کړو موسسه د تدریسي چارو او معلوماتي سیستم یعنی ایم آی اس مسول د چلتا کوا د لوړو زده کړو موسسه د خپل علمي او تدریسي پروګرامونو د لا پراختیا لپاره د محصلینو د آنلاین زده کړو درسي سیستم په لار واچوي نو د یاد سیستم د معرفت لنډ ویډیو لته سره شریکو محصلین کولای شي د آنلاین زده کړو لپاره د خپل کمپیوټر کې د موزیلا فایرفوکس براوزر لاري خپل اکاونټ ته داخل شي خپل اکاونټ ته د www.altaqua.erp.net د دغه لینک په واسطه داخلي دی شي ل دې ځای تاسو خپل یوزر نیم ولیکئ لومړنی پاسورډ ولیکئ دوهم پاسورډ ولیکئ ایم ناٹ ا ریبوټ د سکیورټی په خاطر یو چیک ته داتا سي ټیک مارک کئ دا میسج تاسو ته درکئ چې په دې اکسونو کې موټر یعنی کارز چې په کوم یو اکس کې راغلی غو انتخاب کئ د ویریفیکیشن په خاطر دا ویریفای کئ